دا و زمنګ د نمائندګۍ کوي چې موږ تاسو نمائندګۍ کوو. آیا د نمائندګۍ داسې وي چې کله په موږ باندې سخت حالات راشي نو تاسو خاموش کینئ؟ دا هغه انسان دی چا چې همیشه د پښتون د پاره آواز چت کړی، هغه که په سعودي عرب کې وي که دلته په پاکستان کې وي، همیشه پښتون له یو ښه میسج ورکوي، همیشه کوشش کوي چې د پښتون سره مدد وکړي، د پښتون د پاره آواز چت کړي. نن هغه په سرو سترګو باندې جاري. ولې جاري؟ دغه ویډیو وګورئ. د پر رب قسم یو دا اسهم شروع دی کنه، دومره بحران دی، دومره بی وسیله چې د چا د رزق هغه صرف دا واړی کنه چې موږ ته یو روټۍ میلاو شي. موږ صرف یو روټۍ ښه خلک جگړې کوي. زما په کلي کې ډاکو شوکې شروع شوي دي. دلته کې خود دورانی یا ناظم صاحب هغه په 40 روپۍ په روډونو باندې ولګي، 40 روپۍ چې دی پوسټر چاپ کی، هغه چې دی دومره پیسې ولګي چې ټول روډونه د خپلو تصویرانو نه ډک کی، خپل بازارونه ټول د خپلو جنډونو تصویرانو نه ډک کی، په 40 روپۍ ولګي. هر یو کور ته ورځي، دروازه ټکي، ورته وایي ستا په کور کې څومره کسان دي، څومره اوټ دی. نن راشه دا تپوس هم وکړه چې ستا په کور کې څو بچي دي، ستا بچي څو روټۍ خوري. اذانونه هم شروع مې دي په خدای، وایم چې وس مې کېده د ټول کلي لبه مې کړی وي. زما دومره وس نه کېږي. زما په کلي کې زموږ خوا کې مدرسه ده، هلته ورغلم. نو هغه د ورځې هغه ماشومان چې دي یو نیمه بوجۍ وړه خوري. نو هغې ته چې حالات هم وکتل، نو زه لکه زما چې څه وس کېدو ما خو وکړو، هغه د مدرسې سره مې وکړو. خو چې کله رالم په دکان کې ودرېدم، نو په دکان کې دومره بې وسي وه، دومره غریبي وه چې ماشوم راغی 2 کیلو اوړه وړي. نو زه افسوس، ډېر افسوس سره زما په سترګو کې که دا وښکې دي، دا دې دپاره نه دي. یقینا چې د چا په زړه کې لږ احساس وي، لږ رحم پکې وي، او هغه نن سبا دا حالات ویني چې غریب د یوې ترورو دپاره په ګنټو ګنټو په قطارونو کې انتظار کوي. نو یقینا چې د هغه زړه به په دې باندې خفه کیږي. زمونږ یو ایم پی اے ایم این اے یا یو ناظم چې الیکشن کوي، په لکونو روپۍ په هغې باندې لګوي، بینر یې لګوي، جنډې لګوي، جلسې کوي، او د هر یو کور ته ورځي، د هر یو کور نه دغه تمه ساتي، د هر یو کور ته ورځي او هغوی ته وایي چې ماله به اوټ راکوي. خو نن سبا چې په پښتون باندې، نن سبا چې په دې غریبو باندې سخته ده، نو یو ایم این اے ایم پی اے ما ونه لید چې هغه د یو کور ته ورغلی دی او د هغوی تپوس یې کړی چې آیا ستا په کور کې اوړه شته دي، آیا ستا په کور کې خوراک شته دي، آیا تا ته څه تکلیف خو نشته دي. دا و زمونږ د نمائندګۍ کوي چې موږ ستاسو نمائندګۍ کوو. آیا د نمائندګۍ داسې وي چې کله په موږ باندې سخت حالات راشي نو تاسو خاموش کینئ؟ آیا تاسو دې عوامو د دې لپاره منتخب کړي چې تاسو بیا کله په دوی باندې سخت حالات راشي نو تاسو بیا خاموش کینئ؟ خو ګیله زه د خپلو پښتنو نه هم کوم چې دغه خلکو له دغه ایم پی اے ایم این اے له اوټونه ورکړي، دغه دوی اقتدار کې راولي، دوی دغه کرسۍ ته ورسوي، او بیا د دوی تپوس نه کوي، او بیا بله دوی بیا دغه خلکو له په جنډې همدې دغه خلکو نیولي، جلسونو کې هم دغه خلک رواني، جلسې هم دغه خلک کوي، نارې هم ورته دغه وخي، زنده‌باد او مرده‌باد هم ورته دوی کوي. او چې اوس په دوی باندې سخت راله، د دوی تپوس نه کیږي. لږ پر خپلو عوامو باندې رحم وکړئ، د دوی لپاره آواز چت کړئ، د دوی سره ودرېږئ، د دوی نه تپوس وکړئ، د دوی دغه مشکلاتو کې لږ اسانتیا راولئ. ډېره مننه کوم د وخت راکولو. د وی الله په امان.